22 رجب ورځ باندې د حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ یوم وصال دا صحابی رسول دا عظیم صحابی دا نن غالباً 19 رجب دا رجب میاس غالباً 19 دا او 22 تاریخ تا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ یوم وصال دا یعنی لدی دنیا پردہ کړی دا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ دا اغا صحابی رسول دا چې د پلار صحابیو د مور صحابیه او د خپل خور حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا ام المؤمنین یعنی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوروالا بی بی دا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو خور پا نبی کریم علیہ السلام نے وعدوا ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نو 22 رجب پورج باندے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوم وصال دا نو صحابہ کرامت اللہ کریم دیر لوی شان وردا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی حدیث مبارک تا چې اللہ کریم پخپل بندگانو چې ټول په زړو باندې نظر واچولای ټول په زړو باندې نظر واچولای خپل بندگانو لنبیانو او رسولانو نباد اللہ محبوب نبادا اللہ پاک پر ټولو بندگانو دو پر زړو باندې نظر واچولای نو له ټولو نه بهترین او مخلصه زړونه چې اخلاص نه ډک چې مینې نه ډک اسلام نه ډک اغا اللہ کریم دے صحابہ وال چکم دا مند کڑا چه پخپل بندگانو چه اللہ محبوب نباد پر طول بندگانو چه نظر واچاولائی نلو طول نزیاد زڑونا ڈک دی ایمان دی اخلاص دی محبت اغا اللہ پاک دے صحابہ وال مند کڑا صحابہ وال افرمائی بیا دا صحابہ